د افغانستان پر ضد د پاکستان تازه اقدام افشا شو. امریکا د پاکستان پټې معاملې افشا کړې. قریشي ولې دروغ ویلي وه او ولې امریکا ته په پاکستان کې اډې ورکړې؟ جزئیات ویډیو کې وګورئ او سرخط ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. درنو کتونکو السلام علیکم، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. پینټاګان وایي پاکستانیانو په ښه زړه خپل هوایي او ځمکني حریمونه امریکا ته پرانیستي چې د افغانستان څخه تر وتو وروسته د دوی خاوره د افغانستان پر ضد وکاروي. د پینټاګان دغو څرګندونو د پاکستان د بهرنیو چارو د وزیر شاه محمود قریشي هغه درواغ هم بربند کړل چې ویل یې د افغانستان تر وتو وروسته امریکا ته تر ډیورنډ کرښې پورې غاړه پوځي اډې نه ورکوي. د آرام سمندر لپاره د امریکا د دفاع مرستیال سکرټر ډیوډ هیلوي په دې اړه د امریکا سنا ته خبرې کړې دي او ویلي دي چې پاکستانیان ورسره منلې ده چې د افغانستان له وتلو وروسته امریکایان کولی شي بیا د افغانستان پر ضد د دوی خاوره وکاروي. دی وایي هوایي او ځمکني حریمونه یې دواړه زموږ په واک کې راکړي دي. څو ورځې وړاندې سرخط ورځپاڼې د ځینو سرچینو له خولې راپور ورکړی وه چې امریکایان او پاکستانیان په ګډه ډیورنډ کرښې ته څیرمه پوځي اډې جوړوي، خو پاکستانیانو دغه خبر بې اساسه بللې وه. د سیمې ځینو خلکو سرخط ورځپاڼې ته ویلي وه چې هره ورځ د لسو په شاوخوا کې چورله کې د ډیورنډ په 8 کیلومترۍ کې الوتنې کوي او دغو نویو لویو جوړېدونکو اډو ته سامانونه راوړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي بیا ویلي وه چې دغسې خبرونه بې اساسه او دوی به له افغانستانه څخه تر وتو وروسته امریکا ته اډې ورنه کړي. اما اوس چې امریکا خپله ومنله چې پاکستانیانو خپل هوایي او ځمکنی حریم ورکړی دی، لا معلومه نه ده چې طالبان به یې هلته پر ضد جګړه اعلان کړي که نه. پر افغانستان د طالبانو د واکمنۍ پر مهال هم پاکستان امریکا ته خپل هوایي او ځمکني حریمونه پرانستل چې د افغانستان پر ضد یې وکاروي او په پایله کې یې د طالبانو رژیم وپرځاوه.